سلام شپه بخیر خبرونه ته ښه راغلاست. بریتانیا وایي چې په افغانستان کې وسلوال نښته د هیچا په ګټه باندې نه ده او نه باید په افغانستان کې وسلوال تاوتریخوالی رامنځته شي. همدارنګه بریتانیا چاته اجازه هم نه ورکوي چې په خپله خاوره کې د افغانستان په وړاندې دا ډول کړنې ترسره کړي. په سره چې بریتانیا څنګه لیواله سو دا ډول خبرې په خپله ژبه باندې وکړي، که څه هم شل کلې په افغانستان کې حضور درلود، سره دې باعث شوي دي بریتانیا لیوالتیا د څه په معنا ده، څومره دا خبرې بیا په نړیوالو باندې اغیز کولی شي. په دې موارد باندې بس کوم. بس کله سره قدرمند میلمانه دي په استډیو کې راسره سیاسي چارو شنونکی فضل الرحمن اوریا، د سکایپ را سره بیا سیاسي شنونکی خلیل احمد نادم دي راسره. میلمنو مننه چې وخت مو راکړی کور مادن اوریا. سه بس بله تاسو پیل کړم، د بریتانیا خبرې څنګه تحلیلوئ چې وایي افغانستان کې وسلوال مخالفت یا تاوتریخوالی د هیچا په ګټه نه دی، یو ابر قدرته هیواد راځي او دا ډول خبرې چې کوي د څه اساس؟ مننه تاسو ته ښاغلي ندیم صاحب ته او درنو لیدونکو او اوریدونکو ته مو د زړه له کومې سلامونه وړاندې کوم. نړۍ په ډېر سرعت سره د تغییر په حالت کې ده او د نړۍ مناسبات د مختلفو لوبغاړو تر مابین هم په سرعت سره د تغییر په حالت کې دي او د افغانستان د نننۍ وضعیت هم هر ورځ مخ په کېدلو ده. او همدا ده چې انګلستان خپلې ملي ګټې تعریب کړلې او ورې بیا له سر څخه، او د دې تعریب پر بنسټ باندې د دوی ملي ګټې د افغانستان له دولت سره په تعامل کې دي. یعنې که دوی د افغانستان له حکومت سره چې تعامل وکوي نو د دوی ملي او مشروع ګټې خوندي کېږي. همدغه ده چې وایي په اوسنۍ شرایطو کې د افغانستان حکومت اسلامي امارات نه سیاسي بدیل لري او نه نظامي بدیل لري، او انګلستان غواړي او کوي چې تعامل کوي د افغانستان له دولت سره. او نورو ته هم دغسې توصیه کوم چې تاسو راسئ د افغانستان له دولت سره تعامل وکوي. څه فکر کوي له دوو کلونو او څو میاشتو څخه وروسته یو په یو دا ډول خبر پاڼه خپرول یا اعلامیه ورکول څه د لامل ګرځي؟ په اوسنیو شرایطو کې د انګلستان په پالیسي کې دا یو بنسټیز تغییر ده د افغانستان په هکله، او په دغه تعامل کې هم د افغانانو ګټې خوندي کېږي او هم د انګلیسانو مشروع ګټې خوندي کېږي. نو اړینه ده چې دواړه هیوادونه سره مثبت روابط ولري، او دغه اعلامیه په حقیقت کې لومړنی مثبت ګام ده چې د انګلستان له خوا څخه اوچتېږي، او دا د قدر وړ ګام ده. فکر کوي په نړیواله هم اغېز کوي؟ د یوه هیواد موقف په ټوله نړۍ باندې یا په ټولو هیوادونو باندې تاثیر نه کوي، مګر انګلستان موقف چې د نړۍ یو ستر لوبغاړی ده او ستر لوبغاړی و او یو وخت کې د دنیا ډېر ستر امپراتور و، د دوی په متحدینو باندې اغېز کوي. یعنې په اروپایي هیوادونو باندې، امریکا باندې، د ناتو غړو هیوادونو باندې مثبت اغېزه کوي، او هغوی به هم په بله مرحله کې ګام په ګام د برتانیا یا د انګلستان لاره تعقیب کړي. دا چې اوسنیو شرایطو کې دوی دې نتیجې ته رسېدلي دي چې د افغانستان حکومت بدیل نه لري، نه سیاسي نه نظامي، او دوی کاملا له نظامي کړنو سره مخالف دي، او له هیڅ نوع نظامي ډلې ټپلې افرادو اشخاصو څخه ملاتړ نه کوي، او نور ته هم داسې توصیه کوي چې تاسو باید له نظامي ډلو ټپلو نه ملاتړ ونه کوئ. د افغانستان ثبات د سیمې ثبات ده، د سیمې ثبات د نړۍ ثبات ده. نو په تاوتریخوالي کې بې ثباتي راځي، بې ثباتي د نړۍ په ګټه نه ده. دغه ستر تغییر چې د انګلستان په پالیسي کې راغلی ده، دا یو نوی فرصت ده هم د افغانستان لپاره او هم د انګلستان لپاره چې دواړه ګټې ته نه اوچته کړي. مننه نادم صاحب. تاسو په برټانیا کې یاست، د برټانوي چارواکو نظر د افغانستان په وړاندې باندې څه ډول دی؟ ځکه تاسو له نږدې عملته وینئ. مننه. سلامونه تاسو ته درون میلما اوریا صاحب ته، ستاسو همکاران ته، او د آریانا تلویزیون درنو لیدونکو ته زه خپل سلامونه ونیکېلې وړاندې کوم. کله چې یو څه وړاندې ولاړ شو د دوه په قرارداد کې، یوه برخې دا ده چې امریکا د دوی په اصطلاح بخله د تروریستي ډلو د کنټرول لپاره دوی خپل حق ګڼي چې دلته استخباراتي
په اصطلاح خپل مراکز ولري او دوی دا کنټرول کړي. او تاسو د درې ورځې مخکې د آذربایجان په پلازمینه باکو کې چې د مشترک المنافع هیوادونو غونډه وه، هلته د روسیې د استخباراتو رئیس دا خبر وکړه چې امریکا او بریتانیا غواړي چې دلته خپل استخباراتي پایګاوې بېرته فعالې کړي په افغانستان کې. دا مسله دریم دا چې څو ورځې وړاندې موده وړاندې د بریتانیا هغه څو خلک چې طالبانو په ګیرو کې وو هغه خوشی کړه. زه فکر کوم چې هلته به د دغه خوشی کولو په مقابل کې شاید دا تعود بریتانیا کړی وي چې داسې څرګندونې وکړي. او مخ د دې هم بریتانیا ویلي وو چې دا دغه ډلې چې مصالحانه قیام یا جنګ وکړي په افغانستان کې د هغو موږ ملاتړ نه کړو. دا مخکې هم دا خبره بریتانیا کړې ده. او بل دا چې هغه افغانان چې عقل ورسره یې دوی پوهیږي چې دغه جنگ د حل لار نه ده، ټوپک د حل لار نه ده، مذاکره او مفاهمه د حل لار ده. دغه وجه نه بریتانیا هم په دې فکر کړي چې دلته چین ډېر فعال دی، په هم په ډیپلوماتیک اړخ کې، په افغانستان کې هم په اقتصادي برخه کې ځان نږدې کړی افغانستان ته. هغه اوسمهال بیا د دواړو هیوادونو اړیکې څه ډول دي؟ د کوم هیوادونو؟ د افغانستان او برټانیې سیاسي تعامل څه رسېدنی؟ دا خو تر اوسه خو نه دي رسېدلي، اما اتمان ارتباطات شته دی. ګورې برېټانیا دلته په افغانستان کې د پخوانو د سلو کالو مخکې دلته منافع درلودې. او تاسو ولیدل څو میاشتې وړاندې آتا حامد کرزی ته بلنه ورکړ شو د خپله د برېټانیا د پاچا لخوا. نو دا په دې معنا ده چې دلته په افغانستان کې دوی منافع لري، دلته په افغانستان کې افغانستان دوی ته مهم دی. دا چې دوی خو جهاني رقابتونه دي، امریکې او بریتانیا او د دوی متحدین د چین سره، او دوی پوهیږي چې په آینده کې په مستقبل کې اقتصادي مراکز انتقالي دي آسیا ته. آسیا په دې معنا چې هم د بشري قوای په افغانستان په آسیا کې دي، هم انرژي په آسیا کې دي، هم آسیا د ودې پتانسیال لري په آینده کې. او افغانستان د دغه ودې مرکز دی یا میراق دی چې کولای شي چې جنوبی آسیا او شمالي آسیایي هیوادونه سره وصل کی او شرق او غرب سره وصل کی. آسیا دغه د پاره دوی افغانستان دوی ته ډیر مهم دی. یعنی تر اوسه پورې هم دوی لیواله دي چې افغانستان سره سیاسي تعامل وکړي، ځکه په خبر پاڼه کې د بهرنیو چارو وزارت راغلي و چې افغانستان سره باید تعامل وشي. افغانستان سره تا مونتا ما څو ځلې ویلي شاید ولیا سره ما سره موافق چې ګوري دلته طالبان تقریبا 90% چې زه افغانستان راغلم د مشران سره مې کتلي ټول د تحصیل او د ښځې د حق طرفداران دي. او دلته داسې واړه کړی دی چې قدرت د دوی په لاس کې دی، او دوی هم نه د ولس سره تعامل کوي او نه مکتبونه خلاصي او نه پوهنتونونه خلاصي او نه د کار حق ورکوي. دغه جزئي شیان چې واقعا د افغانستان لپاره مهم دی، د دنیا لپاره، که چیرې دا طالبان دغه غامونه مثبت غامونه خپل د ولس لپاره پورته کړي، بېله شکه چې ډېر هیوادونه به لیوال سي چې هم افغانستان په رسمیت وپېژني. بل دا چې دا اوس هم چې مثلا طالبان څو مودې مخکې لکه چې د دوی ویان ویلي دي چې موږ د یو غټې جرګې یا لویې جرګې په تمه یو چې جوړې کړو، که چیرې واقعیت دا کار وکړي او ډېر مهم مسایل په دې لویې جرګې کې مطرح سي او حل سي، او دلته به واقعا چې دوی به هم به داخلي مشروعیت پیدا کړي، او د داخلي مشروعیت په زمین کې دوی کولی شي بین المللي مشروعیت پیدا کړي، او دلته به قانون اساسي به مطرح شي، دلته به نور مسایل مطرح شي، سیاسي داخلي سیاست او خارجي سیاست هم د نن په دې غونډه کې به مطرح شي، بالاخره په اجنډا کې راول شي. مننه. بهرنی سیاست د افغانستان څه ډول دی وریاسه؟ مننه که اجازه راکې زه یو کوچنی تبصره ولرم. د برتانیا څلور تنه دلته بندیان وو، او دا څلور تنه خوشې سول، او برتانیا په همدې ارتباط باندې په دې اعلامیه کې وایي چې دغه څلور نفرو چې د برتانیا اتباع دي په افغانستان کې د افغانستان قوانین نقض کړي وو او د افغانستان د قوانینو خلاف یې کړنې سرته رسولې وې. دا یوه برخه یې وګوري چې د افغانستان قوانین چې دي دلته اسلامي شریعت نافذ ده، او نور قوانین هم چې دي د اسلامي شریعت په رڼا کې
دلته تطبیقیږي دا پاکت کې د افغانستان ټول قوانین مني اسلامي شریعت مني او په څنګ دې کې بیا وایي چې مونږ یعنی وزارت خارجه د دغو بندیانو د کورنیو او د انګلستان د ملت په استازیتوب باندې د افغانستان له دولت څخه بخښنه غواړو. انګلستان په خپل تاریخ کې ډېرې لږ بخښنې غوښتې دي او نړۍ کې هم بخښنې غوښتل چې یو دولت یو حکومت یو ملت دی بخښنه وغواړي له یو چا نه دا ډېر لږ ده. اما انګلستان راځي دلته رسمان اعلانوي چې مونږ وزارت خارجه و چې د انګلیس د ملت په استازیتوب او د دې بندیانو د کورنۍ په استازیتوب باندې د افغانستان له دولته بخښنه غواړو. دا یو اقتدار ده یو عظمت ده چې د افغانستان دولت دوی قایله کیږي او د افغانستان نافذو قوانینو ته د دوی درناوی ده خلاف د نورو غربي هیوادونو او په څنګ د دې کې وایي چې مونږ قدردانی ترنه کوو مونږ هرکلی ترنه کوو او دغه اتباعو د افغانستان قانون نقص کړی و یعنی اسلامي شریعت نقص کړی و د اسلامي شریعت لاندې چې کوم قوانین دي هغه یې نقص کړي و نو دوی بخښنه غواړي. دا بخښنه غوښتل بخښنه غوښتل د څه په معنا بولئ؟ بخښنه غوښتل د دې لپاره چې د دوی اتباعو دلته د افغانستان قوانین نقص کړي و څومره بیا د افغانستان مقررات نقص کړي و نو دوی بخښنه وغوښتله. چا بخښنه وغوښتله؟ د انګلیس ملت د دغو بندیانو کورنیو او وزارت خارجه. دا یو ستر ګام ده او په څنګ دې کې چې یو ډېره مهمه مسله بل هلته یادوري کېږي په دغه اعلامیه کې نور به د انګلستان خاوره د هغو چا په اختیار کې نه وي یا هغه څوک به نور ترنه استفاده ونسي کولی چې له دغې خاورې نه په افغانستان کې له جنګ ملاتړ وکړي یا جنګ وهڅوي یا جنګ تحریکي. دا که حزب وي که دا سازمان وي دا که افراد وي دا اشخاص وي نور انګلستان ورته اجازه نه ورکوي چې هلته جلب و جذب وکوي سازمانونه جوړ کړي اعلامیې نشر کړي او د افغانستان په ضد باندې جنګ وهڅوي. لکه افغانستان چې تعهد ورکړی ده چې د افغانستان له جغرافیا نه بل چا په ضد باندې تحرکات نه کیږي نو انګلیس دغسې یو ستراتیژیکه ژمنه د افغانستان حکومت ته سپاري چې نور به د انګلیس خاوره د انګلیس مځکه د انګلیس قلمرو د افغانستان په ضد باندې هیڅوک ونسي کارولی که هغه افغان وي یا غیر افغان وي. تر اوسه پورې یو شمېر لنډغر هلته و یا د مقاومت په نوم یا د بل په نوم باندې ټوله ورځ به یې چټیات ویلې او ټوله ورځ به یې تاوتریخوالی هڅاوه. وروسته له دې دوی دا چانسونه نه لري او وروسته له دې هغه څوک چې خیال یې کاوه چې په انګلستان کې به دوی مرکزونه ولري بیا به دلته وسلوالې کړنې په افغانستان کې سرته رسوي د دوی دغه خیالونه زیاتي ټول باطل سوله. دغسې هیوادونه چې یو بل ته ژمنه وسپاري چې زموږ خاوره به نور د تا په ضد باندې نه استعمالیږي دا ډیر لږ او ډیر محدود دي او انګلستان غیر له خپلو متحدینو نه اولین ځل ده چې د افغانستان حکومت ته دغسې یو ژمنه کوي. مننه، بیرته راګرځم لنډه دمه. بیا هم ښه راغلاست نادم صاحب، آیا برټانیا د افغانستان په وړاندې وسله والې جګړې ملاتړ کاوه چې اوس مهال وایي چې هیچ چا ته اجازه نه ورکوي د افغانستان د سرپرست حکومت په وړاندې باندې په برټانیا کې لاس په کار شي؟ زه غواړم یو بل توضیح ورکړم، تبصره وکړم چې تقریبا اوه ویشت کاله کېږي زه دلته اوسېږم. حتی د دوو اشخاصو ترمنځ که کومه شخړه کېږي او پولیس راځي یو خوا ملامت وي، پولیس هغه یو خوا چې ملامت ورته وایي چې د بل خوا نه ته معذرت وغواړه، یعنې هغه چې وایي زه ساري معذرت یې وغوښته بل طرف یې بخښي، یعنې خپله دغه معذرت غوښتن د دوی د فرهنګ یو برخه دی په برېټانیا کې، د دوی د قانون یو برخه د معذرت غوښتل دی. اما اوس مهال د حکومت په کچه معذرت غوښته دي وریاست صاحب، خبره دا ده؟ نه پروا نه کوي، پروا نه کوي، دوی په دې باندې د دوی اصول دی چې معذرت وغواړي. حتما
اوس ګوره مثلا ځینې خزی راځي ایران ته د مثال توه اته د ملګر ملتونو بېګي د دوی فرهنګ د دوی دا اصول دا چې باید یو څادر پر سر کې هم دوی خپل دا څادر پر سر کوي او د دوی اصول مني یعنی دوی مراتی دوی فرهنګ دوی قوانین ته باید احترام وشي دغه د پر افغانستان هم دوی چې راغلي دي کوم خبره شوی دا او دوی هغه پروتوکول چې امضا شوی دی یا تفاهم نامه یا قرارداد چې دا ضرور کسي خوش کړی دي دغه شان په کې ویل څه ویل تاسو معذرت وغواړي او تاسو داسې وکړي دا کارونه برېټانیا دغه توافقنامه پر اساس باندې دغه معذرت هم دوی غوښتي دي او دا کار هم دوی کړی دی فکر نه کوي چې یو ډول باندې ځان ملامت کړل او سرپرست حکومت ته بیا یو امتیاز قالیدل دي خم ملامت کول مل اوس ګوره افغانستان په دې وضعیت کې ګوره دا اوس د مونږ تاسو فضا د امریکا په لاس کې دی دا اوس مونږ تاسو اختیار نه لرو فضایي او ډیر شان اختیار نه لرو پیسې مونږ ته ضرورت لرو هفته کې څومره مونږ ته پیسې راځي د کرنسی ثبات د چا په لاس کې دی ګوره دا شړه یو احساساتي خبرې چې مونږ ولا شوروي مات کوي او امریکا مات کوي مونږ خپل وطن په اډیو تبدیل کوي صحیح دی هغه به منو هغه د مونږ د خلکو میړان دی اوس وګوره چې په پاکستان کې ټول دا مسله لیکي چې ولا افغانستان د پاکستان د دفاع لپاره دا جهاد کړی دی ګوره دا خو پاکستان د مونږ د غم نه عمر واقعا چې خپل د دوی د دفاع لپاره دا کار شوی دی یاد مثلا د امریکای په پلوي مونږ جنگ کړی دی په دې چې شوروي سقوط وکړي او د ویتنام غش د شوروي څخه واخی او تباه څوم شو افغانان شو دا ټول د استخباراتي جنگونه دي د دې اول قدرتو په منځ کې چې افغانان بیچارهګان وجل کی دا جنگونه ټول یا د هندو پاکستان جنگ یا د ایران او سعودي جنگ یا د امریکا او چین او روسي جنگ په افغانستان کې چې موږ د نیابتي اسکر په هیڅ باندې جنگیدلو متاسفانه دا کار شوی دی اوس هم راځي د دې خبرې پسې مګر زه راځي چې اول موږ ځان اصلاح کو اصلاحات په ځان کې راولو د خلکو سره مصالحه وکړو داس یو نظام رامنځته کو چې د ټولو افغانانو د منلو وړ وي چې یو مشروعیت ترلاسه کو بعد غولار شو مثلا دغه اوس وګورئ دغه امیرالمؤمنین کلمه اوس کم یو دننه په افغانستان کې دا خبره څوک نه مني چې دا اسلامي شپږ پنځو سیوادون دي څوک دا زموږ د افغانستان امیرالمؤمنین دوی مني نه راځي چې شرایط خبره تاسو مطرح کوي هغو د افغانستان شرایط منلي چې دا ډول اعلامیه ورکړې ده ځکه شرایط او د نام علي کېدو په خاطر ښاریان د بندیان او د خوشکره غوښتنه کړې ګوره دلته په افغانستان کې د چین، روسیې، امریکا د دیو ترمن رقابتونه د برېټانیا رقابتونه دي دوی نه غواړي چې دغه قافلې نه تر شا پاتې شي دلته چین ورډنګلې ګوره مادنونه په قرارداد نیولې د تیلو نیولې تر اوسپنې نیولې تر مس نیولې تر نور مسایل باندې ځان چولې دوی نه غواړي چې دا کار وکړي یا به افغانستان وضعیت به خرابوي چې دوی مثلا روسیه او چین بل لاس نه سي یا به رقابت کوي د دوی سره دا ډیر جنجالي مسله ده دا سي پستین نظر ساید او افغانستان یعنی تاسو په باور دا ډول اعلامیه ورکول رقابت ته هیوادونو سره ام رقابت دی ام دلته ګوره د دوی دا چې مثلا د روسي استخبارات او رئیس اعلان کوي چې امریکا او برېټانیا غواړي چې دلته استخباراتي پایګاوي فعال کړي لپاشي د چیچ ته فعال ته فعالي غیر د دې چې د افغانستان امنیت ګډوډ کړي دلته بې تفاقي رامنځته کړي دلته جنجال رامنځته کړي چې افغانستان بلته بې ثباتي ته لاړ شي دوی چې غواړي دوی شل کاله په افغانستان کې بنیادي کارونه خو نه دي کړي چې اوس بده غیر دغه پیسې د دوی او د ځینې جګړه مارانو ترمنځ تقسیمات او هغه بلډینګونه جوړ کړو چې اوس خلکو ته کار نشته نویش ملیونه نفر اوس ګوره اولیه ضرورت دوی ضرورت لري مثلا ډوډۍ ته دوی شان ته دا ټول هغه کړی نه دي چې اساسي کارونه په افغانستان کې نه دي شوی فقط غلا دی چور چپاول دا شان دوی کړی دي هم بارنیان کړی دي هم د دوی جاسوسان په افغانستان کړی دي زه وایم چې دلته ما مونږ خپل ځان جوړ کو په دې چې دا فرصت نه برتانیا ته ورکو دا د وستلا د چرب زبانی په کار نه لري چې دا برتانیا مونږ ته کوي چې ولا مونږ داسې کو دا ټول چالو نه رنگ او فریب دی باید افغانان په سلو کال یو نیم سلو کال کې چې د دوی سره په جګړو اخته دی باندې دوی پوښي چې د چا په فریب ونه خري په دې خبره باندې ونه غولي کې خپل ځان جوړ کړي ځان جوړ او ریسپ
تاسو هم په همدې باور چې د خپلو رقابتونو لپاره برېټانیا دا ډول اعلامیه ورکړي، دا ډول ګوره جهان چې ده په رقابتونو باندې، جنګونو باندې، مخالفت باندې، همکارۍ باندې، همګرۍ باندې د جهان مناسبات ولاړ دي. موږ افغانان ضرورت لرو چې د دنیا له ټولو هیوادونو سره چې پرون یې دلته جګړې کولې، که هغه شوروي ده، که هغه انګلیس ده، که هغه امریکا ده، دو سره تعامل ولرو، رفاقت ولرو، رقابت ولرو، ضرورت وي جنګ ولرو، ضرورت وي اختلاف د نظر ولرو. مګر په اوسنیو شرایطو کې د افغانانو مشروع ګټې باید خوندي سي، افغانستان د دغه حالته باید اوزي، پرمختګ خواته باید ګامونه اوچت کړي. دا هغه وخت کیدلی سي چې په نړیوال ډګر کې، نړیوال ډګر کې فعال شتون ولري. نو ضرورت ده چې افغانستان د دنیا له ټولو هیوادونو په ځانګړي ډول له سترو لوبغاړو سره ښې اړیکې او راکړه ورکړه ولري، او همدغسې ستر لوبغاړي هم همداسې هیله لري. لکه جملې څخه انګلستان، انګلستان په دې اعلامیه کې وایي موږ د افغانستان له دولت سره تعامل کوو، موږ د افغانستان له دولته بخښنه غواړو. ګوره چې وایي دولت وایي، تر اوسه پورې هیڅ غربي هیواد د افغانستان دولت نه ده ویلی. انګلستان لومړنی ځل خپل پالیسی کې تجدید نظر کوي او چې د افغانستان له دولته بخښنه غواړو، افغانستان دولت سره باید تعامل وسي. ورته فکر کوي چې دغه د دولت کلمې کارول، دا ډول اعلامیه ورکول څه شی د دې لامل شو چې دوی ژبه دومره نازه؟ زه عرض کوم کنه، نو وخت چې وایي موږ دولت سره تعامل کوو، چا سره تعامل کوي؟ د افغانستان اسلامي امارت سره تعامل کوي. دا چې وایي د افغانستان دولت نه بخښنه غواړو، چا نه بخښنه غواړي؟ خو امیرالمؤمنین نه بخښنه غواړي، رئیس الوزرا نه بخښنه غواړي، او نور کسانو نه غواړي. او په حقیقت کې دا مني چې دا یو دولت ده، دا یو مشر ده، دا یو رهبر ده. یعنې د دولت ټول رهبران، مدیرانو بیا مني. وخت چې انګلیس راځي اعتراف کوي چې موږ د افغانستان دولت نه بخښنه غواړو، یعنې له امیرالمؤمنین نیولې تر ټیټه پورې ټول مني، ټول ته درناوی کوي، ټول ته احترام کوي. دا یو ستر بدلون ده د انګلستان په پالیسی کې، او دا بدلون په ډیر سرعت سره ادامه پیدا کوي. نور بدلونونه هم راځي. مثلا په تیرو یو دوه هفتو کې افغانستان درې سفارتونه په ټیټه کچه د قونسلګرۍ په سطحه فعال شول، اروپا کې، اسپانیا کې، هالنډ کې او ایټالیا کې. دا د دغو هیوادونو په موافقه باندې دا قونسلي فعالیتونه هلته فعاله سوي دي. هغوی امنیت ساتي، هغوی مسؤلیت ساتي، هغوی زمینه د کار او شرایط ورته مساعدوي. مثلا د افغانستان حکومت تصمیم نیسي چې خپل سفارت په لندن کې وتړي، نو هلته خو عسکر نه لري، هلته خو مجاهد نشته. ده نو دا د انګلستان حکومت راځي، هغه تړي د چا په خواهش، د چا په پیشنهاد، د چا په ویلو؟ د افغانستان د حکومت په ویلو. یعنی په اروپا کې ستر تغییر بنیادی شکل باندې روان ده، د افغانستان په هکله، تنها انګلستان نه ده، اسپانیا هم وویل، ایټالیا هم وویل، نور هم وویل. درست. پس انګلستان چې نن ورځ دومره نږدې شوی دی سرپرست حکومت ته، باعث د څه کېدای شي؟ ګوره، لومړنی خپله د انګلستان ګټې مطرح دي. هغوی د خپلو ګټو د خوندي کولو لپاره کوښښ کوي چې د افغانستان حکومت سره نږدې شي، او د افغانستان حکومت چې دولت وایي خدا په حقیقت کې په رسمیت پیژندل دي. موږ د افغانستان دولت سره تعامل کوو، د افغانستان دولت نه بخښنه غواړو، نور څوک د افغانستان دولت په ضد وسله واله مبارزه نه کوي، خدا په حقیقت کې په رسمیت پیژندل دي. همدغسې یو ګام څو ورځې مخکې چینایانو هم اوچت که ورو، چې چینایان شرق او برتانیا غرب، اوس برتانیا هلته ډیر متحدین لري، امریکا ده، نور دي، په هغو باندې هم دا تاثیر کوي، او نور هیوادونه هم ګامونه اوچتوي. په اوسنیو شرایطو کې چې په دنیا کې ډیر کړکیچن او پیچلي استخباراتي، نظامي، اقتصادي، سیاسي، فرهنګي روابط او اړیکې شتون لري، افغانان دا صلاحیت لري چې د خپلو ملي ګټو پر بنسټ باندې د دغو روابطو یو برخه اوسیږي، او خپل ګټې په نړیوال ډګر کې خوندي کړي. پس ضرورت ده چې موږ د خپلو اقتصادي ګټو، د خپلو ملي ګټو پر بنسټ باندې له هر چا سره تعامل وکړو. مننه. لنډه دمه. بیا هم ښه راغلاست.
نادم سب د بريټانیا دا کار بد د لامل شي چې د نړۍ نور هیوادونه په ځانګړي ډول د اروپایي ټولنې هیوادونه زړه ښه کړي چې د افغانستان سرپرست حکومت سره یو نوی فصل ته راووځي؟ ښه، داسې ده چې که په تیوري توکیه باورمند اوسو، تاسې پوهیږئ چې د امریکې سیاست هم د بریتانیا د سیاست لاندې دی. په اصطلاح هغه کارونه چې بریتانیا کوي په اصطلاح په رس دي دغه امریکې او نور د دوی متحدینو په رس کې دی. اصلاً وایي سیاست دلته جوړیږي، نو که چیرې دوی داسې ګامونه واخلي دلته په ملګرو ملتونو کې هم به تاثیر ولري، په نور هیوادو باندې هم تاثیر ولري. اما زه فکر نه کوم چې داسې ژر به دغه دننی حاکمیت دوی په رسمیت وپېژني، په دې چې ځینې سوالونه دي، ځینې ډار دي، ځینې رقابتونه دي، او دا ډېر مسایل دي چې تر هغو چې دا مسله حل نه شي زه فکر نه کوم چې نننی حاکمیت څوک په رسمیت وپېژني. زه وایم چې اول تر څو چې دا ټول هیوادونه وایي دلته باید تاسې داخلي مشروعیت ترلاسه کړئ، که څه هم اما د دولت کلمه کارول بیا په څه معنا بولئ؟ خوب په دې چې ګورئ دلته دولت افغانستان دی، دولت څلوېښت میلیونه نفوس حاکمیت د دوی په لاس کې دی، اما مهم خپل افغانستان وجود لري، حکومتونه زیر راځي نن به دوی سبب نوري، اما څه چې موجود دی جغرافیه د افغانستان دی، ولس د افغانستان دی. مثلا حاکمیت به شاید یو 50,000 نفر، 200,000 نفر، دا د 500,000، دا د 1,000,000 مثال د ټولو دغو سره، اما دلته څلوېښت میلیونه ولس اوسیږي. اوس مثلا په ملګرو ملتونو کې افغانستان داسې نه دی چې هغه سړی ناست دی د یو ګروپ استازی، نه، د افغانستان په نامه باندې هلته ناست دی یا په ژنیوا کې ناست دی د افغانستان. په دې باندې نړیوال پوهیږي چې دولت چا سره دی، د افغانستان ملت قدرت چا سره دی، واک چا سره دی، دولتي چارې یا حکومتي چارې څوک مخته وړي؟ فکر کوي په دغسې وضعیت کې د افغانستان سرپرست حکومت ته د یو نړیوال هیواد لخوا د دولت کلمې کارول آیا رسمیت پیژندنې ته لار نه هواروي؟ نه، پیژندل هغه دی چې دوی بس اعلان کوي چې مونږ دغه حکومت په رسمیت پیژنو. دوی خو نه ډارېږي د دې خبرې نه، نه، دوی دنیا ملحوظات لري چې دغه ملحوظات چې هغه دا ملحوظات داخلي ملحوظات هم دي، د ولس غوښتنه هم ده. دغه د ولس غوښتنه که چې دوی ونه مني، تاسو وګورئ د کودتا پاسله چې دغه دوی انحصاري قدرت رامنځته کړ، نتیجه څه شوله؟ پاس دغه په دا شلو کالو کې د بون پر کنفرانس کې طالبان ته ځای ورنه کړ سو نورو ته، ګوره چې نتیجه تر اوسه نه جنګ پای وموند و نام افغانستان مشکلات حل شو، نه. دلته ګوره زه نه وایم چې هغه سوي موري دې برته څوک راولي، خو نړۍ غواړي هغه هیوادونه چې خپل هغه جاسوسان برته قدرت ته ورسوي په دې نامه و عامه شمول په نامه، نه. دلته خو افغانستان څلوېښت میلیون نفوس لري، دلته افغانستان متعید بچیان لري، دلته صادق بچیان لري، دلته متخصص بچیان لري. کولای شي چې طالبان د دغه جرګې چې دوی غواړي چې هغه وبلي او دلته په دلته باید دوی داسې فیصلې ته ورسیږي چې د دولت په چوکات کې داسې متخصصین رامنځته کړي چې د افغانستان د انکشاف دپاره کار وکړي او افغانستان د دې مشکلاتو بچي او هم مشروعیت رامنځته شي چې دنیا په رسمیت وپېژني. کوم مشروعیت ستاسو هدف مشروعیت څخه څه دی؟ مشروعیت دا دی و دا اوس نیم پیکر د جامعه ښځې دي. آیا دوی په کابینه کې یوه ښځه شته؟ کومه ده چې شته؟ نه، نه شته. دا خو ښځو ته ونډه نه ورکول د مشروعیت نشتون په معنا بولي؟ بله، بله، نیم پیکر. دغه نن چې په دغه زلزله په هرات کې شو چې ټول ښځې په بدبختان زه نه وایم چې دا طالبان کړي دي، دا ښځې چې په کورو کې ماشومان په کورو کې ناست وو، که دوی مکتبو ته تللي وای، که دوی کار کوي، دا فاجعه به رامنځته وای، اما دوی تلفات به نه وای. دا ټول زه نه وایم د دوی په غاړه ده، عموما د دولتو په غاړه ده، د مسجد حکومتونو چې هېڅ توجه یې اطراف ته ونه کړه، ښځو ته ونه کړه، ماشومان ته ونه کړه. نن په دغه حالت کې موږ یو، متاسفانه هغه کورونه چې جوړ شوي دي د ګلو، تاسې وګورئ په ملیاردو ډالر راغی. آیا تاسې دا د شرم ځای نه دی چې خلک په داسې پیسې د ګلو کورونه ولري او ټول د لس کلي یو ور هوار شي؟ دا خو ټول ظلم دی چې حکومتونه کړي دي. اوس هم زه غږ کوم چې باید دغه زلزلې دپاره اساسي کارونه باید وشي. دغه ډوډۍ ورغورځول، دا بسکټ ورکول، دا درد نه دوایي کوي،
او باید اساسی پلان د خلکو د لپاره ونیول شي پاینده کې د نور سیمو د لپاره ونیول شي ذخیره باید موجود وي ظرفیتونه باید موجود وي متخصصین باید موجود وي د بحران د کنټرول لپاره زه دغه وایم چې مشروعیت دغه ته وایي چې باید خزاونه د مشروعیت دغه مسأله چې تاسو ورته اشاره وکړه نړۍ هم همدغه باور لري دومره د افغانانو په غم کې ده چې په دغه مسأله په اساس باندې دوی نړیوال رسمیت پیژندنه ځنډولې ګولۍ افغانستان د 1948 کال چې ملګرو ملتونه رامنځته شوه یو د یو مهم هېوادو څخه و چې د دغه ملګرو ملتونو په جوړولو کې افغانستان ونډه درلود په غیر منسلک هېوادونو کې افغانستان اساس گزار و یعنی افغانستان په بهرني سیاست کې ډېر فعال یو هېواد و پیژندل سوی هېواد و دغه دپاره دی چې هغه د اقتصادي خبره چې چه عضوی به درد آورد روزگار دیگر عضوارا نماند قرار تو که از مهنت دیگران بیغمی نشاید که نامد نند آدمی دغه دپاره چې دنیا په بل سترګوري د دنیا خو انسان د انسان په سترګو ګوري داسې نه ده چې مونږ فکر کو چې دا کافر دی دا مسلمان دی دا سیک دی دا انسان دی په مجموع کې ټول انسانان دی هر څوک خپل عقیده دی هر څوک خپل غد اما په انسان دوستی کې دنیا فعال دی دا اوس وګورئ چې څومره نهادونه په افغانستان کې کار کوي فعالیت کوي دوی خو صرف ټول جاسوسي خو نه دي نو یو څه برخې یې د استخباراتي نو نور برخې ټول بېرته راګرځم په اصطلاح بشردوستانه کومکونه چې کوي دوی مانه اوریا صاحب د مشروعیت مسله ته ډېره یادیږي ستاسو باور څه دی افغانستان د کور دننه مشروعیت څه ډول دی مشروعیت لري او کینه لري کینه لري حکومت ولې کار کوي نو ورته کې کی لري نړیوال ول دغه بخنه غوړم لومړی ک جزره کی आवाज ول رم په دې اعلامې کې د وشت سوي چې د افغانستان له دولت بخنه غوړو افغانستان دولت بدیل نه لري نو بخنه له چانه غوړي د دولت او نظام مشر څوک د امیر المؤمنین د امیر المؤمنین بخنه غوړي ورپسې رئیس الوزراء ده رئیس الوزراء نه بخنه غواړي اما هیواد بل شی ده هیواد مملکت هغه بل څه دي ولس یا مردم یا خلک دا بل څه دي دلته له هیواده د افغانستان له هیواده بخنه نه ده غوښتل سوې دلته د افغانستان له دولته چې انګلیس د افغانستان دولت دلته د افغانستان د ولسونو استازي په حیث باندې ګڼي او ترنه بخنه غواړي دا ستر ګام ده کومې خواته هغې خواته چې باید بله ورځې انګلیس په رسمیت باندې وپیژني راځو مونږ خپل کورني کارونو ته کورني وظیفو ته په اصطلاح کور کې ډېرې ستونزې دي فقر حاکم ده افغانستان تیرو شلو کلونو کې وران ویجاړ سوی ده تیر شل کلن وضعیت داسې حالت راوستلی چې هره ورځ خلک مهاجر کیږي یا مکتبونه تړلی دي پوهنتونونه تړلی دي دا ټولې ستونزې دي چې په دې ټولنه کې پرتې دي دا ستونزې باید حل سي د دغو ستونزو حلول دا د افغانانو ګټې خوندي کوي دا د افغانستان ګټې خوندي کوي دې کې د امریکا یا د انګلیس ګټې نشته یا د پاکستان یا د ایران اما هېوادونه په کراه ټینګار کوي پهنامه زه عرض کوم ټینګار خو بل شی ده خو رسنیزه جګړه ده یعنی په رښتیا غو دي دغه شان کوونکي نه دي زما عرض دا ده چې د انګلیس ګټې په څه شي کې دي دا سبا یو لویه جرګه راغله یو قانون اساسي جوړ شي چې د انګلیس ګټې خوندي نه وي خو بیا څه نه کوي افغانستان سره تعامل نه کوي هر هېواد چې له بل هېواد سره تعامل کوي ګام اوچتوي د خپلو ملي ګټو پر بنسټ ده هیڅ وخت یو هېواد د بل هېواد د ګټو لپاره کار نه کوي او نه په تاریخ کې دا کار سوی ده دا چې اوس د انګلستان حکومت جګېږي د افغانستان دولت نه بکنه غواړي او دا پاقت که دی افغانستان دولت چه وای خو همدغه رسمیت پیژندل دی نو رسمیت پیژندل خو معجزه نه ده خو بله ورځ به یې اعلان هم کی نو پر دې بنسټ سره ویلی سو چې دغه کې د انګلیس خپلې ګټې ویني انګلستان او د خپلو ګټو د خوندي کولو لپاره کار کوي که د انګلستان ګټې نه وي او موږ ته میلیاردونو ګټې راورسیږي انګلستان زموږ لپاره کار نه کوي په دغه اعلامیه کې دوی ګټې څه وي که تحلیل شي دوی ګټې ګوره دا اعلامیه د دې لپاره ده چې دوی غواړي له افغانستان سره تعامل ولري اعلامیه کې نوشته سوي دي درست ګټې څه دي د انګلستان ګټې باید اول خو ارزیابي سي تر څو د هغې په اساس باندې د افغانستان سره پراخ حکومت سیاست په مخ کې ونیسي ګوره هغه که بهرنیو چارو وزارت ته راسو د هغه وظیفه دا ده چې اول خپلې ګټې باید تعریب کړي د افغانستان ګټې څه دي بیا د خپلو ګاونډیو ګټې تعریب کړي چې د هغوی ګټې څه دي
بیا د انګلستان ګټې څه دي هغه باید تعریف کړي او له دغه تعریف سره چې خپلې ګټې تعریف کړي دي د دواړو تعریفونو پر بنسټ باندې باید تعامل وکوي کار شوی طبیعتا انګلستان طبیعتا خپلې ګټې محاسبه کړي د افغانانو ګټې تعریف کړي دي او اوس راغی میدان ته د تعامل په خاطر باندې او دا نیک ګام ده اما انګلستان او شرق کې چین دا دواړه عادي هیوادونه نه دي چین پورې ډېر نور هیوادونه تړاو لري چې فوق العاده اغېزه پې باندې لري انګلستان سره ډېر هیوادونه په ځانګړي ډول امریکا تړاو لري چې فوق العاده اغېزه پې لري اما د غرب په پالیسي کې تغییر راغلی او په مجموع کې یو نوی فصل شروع سوی ده مثلا جو بایدن وایي په افغانستان کې القاعده شتون نه لري انګلیس او امریکا او ټول وایي چې په افغانستان کې مخدره ټوکې له مابینه ولاړ نړیوال بانک وایي چې دلته اقتصادي وده ده او هلته هسپانیا ایټالیا هالنډ د افغانستان سفارتونه وځي پرېږدي چې افغانستان دولت هلته قونسلګري فعالیت وکوي دا ټول ستر بدلونونه دي چې د غرب په پالیسي کې راغلي دي او غرب ورو ورو هغې خواته ځي چې عام ذهنیتونه مساعد کړي او له افغانستان سره رسمي علني او عملي راکړه ورکړه ولري چې راکړه ورکړه بیا د ملي ګټو پر بنسټ باندې کېږي تاسو ویلئ چې ستر بدلونونه په نړیواله کچه افغانستان ته راغلي آیا د کور دننه ستونزو د حل لپاره هم ګام اخیستل شوی ګوره ستونزې فوق العاده ډېرې دي اما زموږ زیاتې ستونزې چې زموږ کورنۍ ستونزې دي ریښه یې بیرون ده مثلا زموږ بانکونه فلج دي تجارت فلج ده دا ستونزه داخلي ده مګر ریښه یې بیرون ده پیسې کنګل سوي دي په افغانستان باندې تحریمونه دي د افغانستان بانک تحریم ده همدا علت ده چې تجارت زموږ رونق نسي کولای پیدا کړي د تعلیم موضوع ریښه هم بیرون ده تحریم موضوع خو طبیعتا امریکا تحریم کړی ده امنیت شورا تحریم کړی نور تحریمونه دي کنه پیسې کنګل کړي دي زما هدف د تعلیم مسله ده د نجونو د تعلیم مسله عرض کوم ما درته وویل چې ځینې ستونزې چې موږ لرو ستونزې زموږ دي خو ریښې بیرون دي مشخصا د مکتب مسله ده مکتب ته دا بهرنۍ ریښه لري ګوره مکتب د نجونو لپاره پوهنتون د نجونو لپاره کار د نجونو لپاره دا زموږ داخلي مسله ده دا زموږ داخلي مشکلات دي او ما لسهاو ځله وړاندیز کړی بیا هم وړاندیز کوم چې هر څو نظر چې ممکن وي د نجونو په مخ باندې د مکتبونه خلاص کړي پوهنتونونه وي خلاص کړي د کار زمینه او شرایط ورته په رومانانه ډول باندې برابر کړي پس راځو کورنۍ سیاست او بهرنۍ سیاست کاملا یو ارګانیک پیوند لري په بعضې شرایطو کې کورنۍ سیاست وزن درنیږي او په بعضې شرایطو کې بیرونی سیاست یا کلنی از ځینې عناصر اولویت پیدا کوي اما په اوسنیو شرایطو کې چې نړۍ په مجموع کې یو نوې خواته گذار کوي یعنی له یو قطبي حالت نه د څو قطبي حالت خواته او په آسیا کې تقریبا نوی نظم حاکم سوی امریکایي نظم دلته ډېر لږ شتون لري په آسیا کې نو د دغه نوی نظم هغه اساسي زانګو افغانستان شمیرل کیږي او د افغانستان لپاره هم په کورنۍ سیاست او هم په بهرنیو اړیکو کې ډېر ښه طلایي فرصتونه شتون لري چې دې نه باید ګټه اوچته شي بېرته راګرځم چې طلایي فرصتونه ګټه اخیستل شوی او که نه لنډه دمه بیا هم ښه راغلاست نادم صاحب افغانستان تر اوسه پورې خپل ګټې تعریف کړي چې د هغې په اساس په نړیوالو سره برخورد سیاسي اړیکه تعامل وکړي متاسفانه تر اوسه پورې تاسې داسې یو منشور د نني حاکمیت نه تاسې نه دي اورېدلی چې دوی خپل داخلي او خارجي سیاست تعریف کړي متاسفانه زه ګرځم ځینې خبرې چې د څنګه د بریتانیا څه منافع په افغانستان کې لري نه مخکې هم تاسې پوهیږئ چې پاکستان د بریتانیا ګوډاګی هیواد دی او متحد هیواد دی او کاملا پاکستان یو بریتانیایي هیواد په آسیا کې دی د افغانستان له څنګ ته دی د بریتانیا ګټه په دې کې دی چې څنګه چین او شمالي ګاونډیان د افغانستان
چې د روسي جنوبي وادون کې چې څنګه بے سواده کې او دا بے سواتی څنګه وغځي تر روسي پوری او بل دا چې افغانستان داس یو ګډاګي حکومت د پاکستان د پر یو کې چې افغانستان د پاکستان عمق استراتیژیک دی دا ټول هغه منافع د بریتانیا په دغه کې چې دوی د غیوات په دغه شکل خپل پلاس ونیسي او خپل تر کنټرول لاندې ونیسي افغانستان نو افغانستان که وګوري چې د دنیا سره تعامل وکي ما مخکې ویل چې ځینې هغه کار خانگی دی چې دوی په دننه په افغانستان حل کی په افغانستان کې مشکلات لاسرسی وکي زب یو وخت تیر کال چې افغانستان ته راغلی وم دلته د یو وزیر صاحب سره ناست وم چې دلته څو مولوي صاحبان هم ناست وو او ټول فقط دغه ویل چې چیرې مدرسه جوړ کړو چیرې لیلیه جوړ کړو په دغه یو ساعت کې ما وانه ورد چې د مکتب خبرې وکړي زما نوبت راغله چې زه ورسره کښېناستم ما چې وزیر صاحب ګوره دا ما خو واورو د ټول مدرسې خلی چې مدرسې جوړ کړي هر مسلمان ته ضرورت دی چې باید په دین پوه شي د دین په ارزښتونو پوه شي اما دا د تا ساعت چا جوړ کړی دا برس چې هلته ورته ناست چا جوړ کړی په موټر کې سپرېږي چا جوړ کړی دا ستا لنګوټه وره دغه علم جوړ کړی په لحاظ د خدای ته تاسې توجه وکړئ علومو ته مثبتو علومو ته چې دلته د زمونږ معدنونه د زمونږ ټول شیان خو خلک یې وړي په دې چې موږ خپله دا علم ونه لرو تاسې دې شیان ته پاملرنه وکړئ په لحاظ د خدای اصلا دا مسله نه اوس نو ته څنګه ته ملي منافع ته تعریفوي چې ټول ستا ټول فوکس پر مدرسو وي پر مسجدونو وي پر صحیح ده دا خو ده هغه زه کولی شم چې مسجد نه وي پر مځکه باندې لمونځ وکړم اما د انسان د پاره چې د افغانستان د احتیاجي او د بربادي او د سوالګري نه خلاصي باید ډېر مثبت ګامونه واخیست د افغانستان د ودې د پاره د افغانستان د تحصیل د پاره د تعلیم د پاره د مثبته علومو د کسب د پاره ګورې رسول الله مبارک 1400 کال مخکې ویل تاسې علم زده کړئ حتی په چین کې سین کې یعنی چین کې هلته نه ویلو چې ته شریعت زده کړه هلته ویلو چې ته اصلی علوم زده کړه په دې چې ته خپل ځان د احتیاجي خلاص شوی دي چې اصلي علوم دي هدف یې وونه هلته شریعت خو هلته نه زده کېده په چین کې شریعت خو دوی دلته د خپل سعودي رسول الله مبارک د دغه نه د لارښوونې د لان لاندې د شریعت پلیکې دا یزدکه کله معلم برټانیا څومره د افغان په درد باندې ځان دردمن احساس وي خای زه تاسو دا چې دغه برټانیا د دوی پی آر ټی په هلمند کې ګوره دوی ویل چې موږ 300 میلیونه یو ور ویل چې پونه د مواد مخدره د بدیل په خاطر کارو آیا تاسو ویل چې کوم تغییر په هلمند کې راغی هورس تر ورځ به مواد مخدره زیات دغه به تریاک به کرل کېده او تاسو ویل چې څومره دا تریاک دوی خپل په تیارو کې انتقالول خپل د میډیسن د پاره خپل د طبي ضرورتو رفع کول د پاره یعنی په مجموع کې امریکا او بریتانیا دا 600 میلیارد ډالر په کال کې دوی مواد مخدره د افغانستان انتقالول به چیرې کدوې چیرې ګوره 300 میلیونه تقریبا 600 میلیونه ډالر کړي آیا 300 ولسوالیو ته کدوی په هر ولسوالیو ته 1 میلیون ډالر تراکتور اخیسته وای آیا بدلون په افغانستان کې نه راته دوی نه غوښته د نه امریکا غواړي نه بریتانیا غواړي په دې غوړ غوړ خبرو باندې مغولېږي په لحاظ خدای دوی ولکه ستاسو په غم کې ولکه دوی د دوی خبره ده تعامل او کې دلته رقابتونه دي دلته ګوره روسیه یو شی وای بریتانیا بل شی دلته افغانستان میدان د رقابتو ده موږ خپل به ځان جوړ کو خپل به ځان جوړ کو خپل ته نه جوړیږي نه اوریا صاحب طلایي فرصتونو بحث ته وړاندې مطرح کړ څومره طلایي فرصتونه ګټه اخیستل شوې ده او کوم دي طلایي فرصتونه طلایي فرصتونه فوق العاده زیات دي په اوسنیو شرایطو کې د افغانستان دولت چې بدیل نه لري نه سیاسي نه نظامي دا په خپل یو ډېر ستر طلایي فرصت ده د افغانستان د حکومت لپاره او په اوسنیو شرایطو کې چې د نړۍ ټول قدرتونه په یو غږ باندې جنگ محکوموي په افغانستان کې او هغه ډلې ټپلې چې جنگ غواړي هغو ته په مخ باندې څپېړه ورکوي دا بل طلایي فرصت ده دا چې اوس په ټول افغانستان باندې یو واحد حکومت تسلط لري واک چلوي دا بل طلایي فرصت ده او په څنګ د دې کې په سلهاو نور فرصتونه هم شته اما کوربه هر هم موږ زیات فرصتونه لرو
او هغه فرصتونه دا دي چې ټول هیوادونه د نړۍ کې هغه شرق د که غرب د افغانستان سره تعامل غواړي ټول نړۍ هیوادونه هغه شرق د که غرب د افغانستان د حکومت په وړاندې نظامي کړنې محکوموي ردوي او آخرین ځل هم انګلستان اعلان کوي چې نور به هیڅ څوک د انګلستان له جغرافیا نه د افغانستان په ضد استفاده ونه کوي که ویې کړل هغه وایي موږ بندي کوو محاکمه کوو عدلي او قضایي قضا ته سپارو دا پخپله څه دي فرصتونه دي او اوسنیو شرایطو کې څو ورځې مخکې موږ ولیدل چې چین یو ستر ډیپلوماتیک ګام اوچت که چې د شرق استازیتوب کوي او اوس انګلستان چې د غرب استازیتوب کوي یو ستر ډیپلوماتیک ګام اوچت که دا پخپله طلایي فرصتونه دي په یو دوه هفتو کې څلور سفارات په اروپا کې چې شل کاله له افغانانو سره جنګ کړی ده فعاله کیږي دا خپله طلایي فرصتونه دي او په لسهاو دغسې نور طلایي فرصتونه شتون لري چې له دې نه باید د افغانستان اوسنی حکومت ګټې اوچت کړي. ډېره زیاته مننه کوم قدرمنو مېلمنو چې په بحث کې مو سره ګډون وکړ. کور مو ودان. له تاسو قدرمنو لیدونکو هم ډېره زیاته مننه کوم چې د خپرونې لیدونکو وئ. تر بیا مو الله مل شه.